په فریسیانو کې یو سړی و چې نیکودیموس نومېده او د یهودیانو د مشرانو څخه و. یوه شپه هغه عیسی ته راغی او ورته ویل استاذه موږ پوهیږو چې ته یو ښوونکی چې د خدای لخوا رالیږل شوی کومې نښې چې ته یې ښایې هغه هېڅوک نشي ښودلی تر څو پورې چې خدای ورسره مل نه وي. عیسی په ځواب کې وویل په یقین سره زه تا ته دا وایم چې تر څو پورې یو سړی بیا نوی پیدا نشي هغه د خدای پاچاهي لیدلی نشي. نیکودیمس پوښتنه وکړه دا څنګه کیدی شي چې یو زوړ سړی بیا نوی پیدا شي؟ بې له شکه چې هغه نشي کولی چې بیرته د مور ګېډې ته ورننوځي او د دوهم ځل دپاره بیا پیدا شي. عیسی ځواب ورکړ په یقین سره زه تا ته دا وایم چې یو سړی به تر هغې پورې د خدای پاچاهۍ ته وردننه نشي تر څو چې هغه په طبیعي ډول او روح القدس سره پیدا نشي. د انسان نه چې پیدا کیږي هغه جسم دی او د روح القدس نه چې پیدا کیږي هغه روح دی. کله چې زه تاسو ته وایم چې تاسو ټول باید د دوهم ځل دپاره وزیږئ نو په دې باندې مه حیرانېږئ. باد چې هرې خوا ته غواړي هلته لګیږي تاسو یې اواز اورئ خو په دې نه پوهیږئ چې هغه د کوم ځای نه راځي او چیرته ځي. نو څوک چې د روح القدس نه پیدا کیږي د هغه حالت هم همداسې وي. نیکودیمس پوښتنه وکړه دا څنګه کیدی شي؟ عیسی په ځواب کې وویل ته په اسرائیلو کې یو لوی عالم یې او په دې شیانو باندې نه پوهیږي. په یقین سره زه تا ته دا وایم چې موږ د هغو شیانو په هکله خبرې کوو چې ورباندې پوهیږو او څه چې مو لیدلي دي د هغو په هکله شاهدي ورکوو خو بیا هم تاسو زموږ په خبرو باندې باور نه کوئ. کله چې زه ستاسو سره د دنیاوي شیانو په هکله خبرې کوم او تاسو ورباندې باور نه کوئ نو که د آسماني شیانو په هکله خبرې وکړم تاسو باید څنګه ومنئ؟ هیڅوک هم کله اسمان ته نه دی ختلی پرته د انسان د زوی نه چې د اسمان نه راښکته شوی دی. لکه څنګه چې موسی په دښته کې برنجي مار په یوې پایې باندې وخیژو نو همداسې به د انسان زوی هم باید پورته وځړول شي د دې دپاره چې هر څوک چې په هغه ایمان راوړي نو هغه به د تلپاتې ژوندون خاوند شي. خدای د نړۍ سره داسې مینه وکړه چې خپل یوازینی زوی ورکړ تر څو هر څوک چې په هغه باندې ایمان راوړي نو هلاک به نشي بلکې تلپاتې ژوندون به ولري. خدای خپل زوی دنیا ته د دې دپاره نه دی رالیږلی چې خلک محکوم کړي بلکې د دې دپاره یې رالیږلی چې هغوی وژغوري. که چیرې څوک د خدای په زوی باندې ایمان راوړي نو هغه به د خدای لخوا محکوم نشي خو که چیرې څوک ورباندې ایمان رانوړي نو هغه خو له مخکې نه مجرم ګڼل شوی دی ځکه چې هغه د خدای په یوازیني زوی باندې ایمان نه دی راوړی. نو د خدای قضاوت دا دی دنیا ته رڼا راغلی وه خو خلکو د رڼا نه تیاره غوره ګڼله ځکه چې د هغوی عملونه خراب وو. څوک چې بد کارونه کوي هغوی د رڼا نه کرکه کوي او ځان ترې لرې ساتي ځکه چې ویریږي چې بد کارونه یې ښکاره نشي. خو څوک چې سم کارونه کوي هغه د رڼا خواته ورځي تر څو په ښکاره ولیدل شي چې هغوی هغه کارونه کوي چې خدای غواړي.